پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، اما بعد. قال الله تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ان ابراهيم كان امه. د انسانيت په تاریخ کې کوم رغورو زني داسي شخصيات ترسوي دي چې دا غو مثال د امته په غوندې دي. هغه یو انسان نه دي، بلکې دا غو کردار، دا غو عمل، هغه کې د انسانيت یو تاریخ پروت دي. فدي افرادو کې اولو العزم پیغمبرانو کې عظیم پیغمبر رسول نبی ابراهیم علیه السلام دی. او د ده ژوند مطالعه که موږ وکړو، نو دا یو عجیبه د ده د ژوند قصص او واقعات دی. دې د وجې څه قرآن مجید کې الله رب العالمین ده ته امت ویلی دی، او د دې لفظ مفسرینو ډېرې معناوې ذکر کړي دي. یوه معنا دا ده چې د ده مثال د یو امت دی، کله څنګه چې دا په پښتو کې یو څوک وایي پلانۍ سړی په یو لکو افرادو باندې دی، او یا پلانۍ سړی په خپل ځان کې یو امت دی. یا ځینې مفسرینو دا ویل دي چې دی جامع لخصال الخیر، د خیر چې کوم ښه صفتونه دي هغه ټوله په دې کې راجمع وه. او په دغه آیت کې الله رب العالمین دا هم فرمایي چې په دې کې دا ښه صفت و چې دی د الله خوا سره الله خوا ته د ډېر رجوع کوله، حنیفا او لم یکو من المشرکین، دی هغه انسان و چې د شرک نه ډېر بیزاره او د توحید یو ډېر عظیم داعی و. د ده د ژوند کوم واقعات چې ده د توحید د نشر و اشاعت دپاره څه کوششونه کړي دي او څونه سفرونه یې کړي دي. دی اصل کې د عراق و، او بیا د عراق څخه بیا د سفر کړی دی فلسطین ته، او بیا هلته فلسطین کې د دعوت هغه مرکز ځان دپاره جوړ کړی دی، او بیا به د هغه ځای څخه ځینې وخت مصر ته تللی، ځینې وخت به مکې ته رالی، ځینې وخت به دا نورو ښارو ته ولاړې، ملکو ته به ولاړې. خو د ده مقصد او هدف سو چې د الله دا وحدانیت ته، توحید دا انسانانو ته ورسي. او په هغه وخت کې د هغه معاشرې چې کوم تاریخ دی، بت پرستی ډېره زیاته وه، شرک زیات و، بلکې د ده کوم خاندان چې و هغه په شرک کې ملوث و، د ده کوم کوششونه او جهود هغه په دې باب کې ډېر عظیم وه. د ده ډېر سفرونه دي په دې باب کې په تاریخ کې، یو څو سفرونه په صحیح سند باندې هغه ثابت دي. صحیح بخاری کې د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې مکې ته ده درې سفرونه کړي دي، او دغسې بلکې سلرم سفر چې کوم دی هغه قرآن مجید کې ثابت دی. کوم وخت چې دی مکې ته راغلی و، او خپل زی اسماعیل علیه السلام هغه ته دا ویلي و چې ما په خوب کې ته ولیدلی چې د الله رب العالمین د خواسه ما ته د امر وسو زه ته حلال کم، ذبحه دې کم. نو هغه زی هم د نبي زی و، هغه وویله چې یا ابا تفعل ما تؤمر، ای پلاره کوم شي باندې چې ته امر سوی هغه وکړه، ځکه په هغو کې د انابت د انقیاد اعلی صفات موجود وه. دغسې د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه په حدیث کې په صحیح بخاري کې هم دا واقعه موجوده ده. د دې څخه مخکې زه یو بلې واقعې ته اشاره کوم چې ابراهیم علیه السلام د فلسطین څخه سفر وکړ مصر ته. مصر ته چې راورسېدی، نو د هغه کوم باچا چې و هغه ډېر ظالم او جابر باچا و، او د هغه کې دا صفت و چې د ښځو سره به هغه سره به مطلب د هغو به بېعزتي به کوله. نو هغه مشهوره واقعه ده، او کوم وخت چې هغه دا غوښتله چې د هاجر علیه السلام د هغه بېعزتي وکړي، ساره بالکل د هغه کوم وخت دا غوښتله چې د ده د ابراهیم علیه السلام د ښځې د ساره علیه السلام بېعزتي وکړي، نو الله رب العالمین د هغه حفاظت وکړي.
او د دې بعد چې هغه ته د دې شزي کمال ښکار سوی دی نو خپل لورې د دې خادمه کړې ده هاجر دا د فرعون لور وه او هغه د ده خادم د دې ساره علیه السلام خادمه او بیا ساره د دغه خپل خادمه ابراهیم علیه السلام ته په نکاح ورکړې ده او د دې سره بیا الله رب العالمین د ته اسماعیل علیه السلام هغه په ولادت کې ورکړې دي کوم وخت چې د اسماعیل علیه السلام پیدا شو نو د الله رب العالمین د خواست امر وسو چې ته ولاړ سه مکې ته ابراهیم علیه السلام مکې ته رالی او هلته د خپل ښځه هاجر او د هغه زوی اسماعیل علیه السلام هلته پرېښوي واپس روان دي نو هغه ښځې ورته وایي چې ته موږ دلته چا ته پرېږدې چا ته م پرېږدې دی مخ نور ته راړې نو هغه بیا په آخر کې ورته وایي چې آیا د الله رب العالمین د خواست امر سوی نو دی ورته وایي چې و نو هغه وایي چې الله رب العالمین به موږ نه ضایع کړي بیا اسماعیل علیه السلام کوم وخت غټیږي او د واده عمر ته رسیږي مکه کې دلته آبادي جوړیږي مفصل د هغو واقعات زه صرف اشاره ورته کوم اسماعیل علیه السلام واده کوي او بیا ډیر مدت بعد ابراهیم علیه السلام د خپل زوی د زیارت لپاره مکې ته راځي خو په دې وخت کې اسماعیل علیه السلام په کور کې نسته او دغه ښځې چې کوم دی جایزه اخلي هغه د ناشکره ده د خپل سړي تعریف نه کوي نو دی دا پیغام ورته پرېږدي چې اسماعیل علیه السلام کوم وخت راسي یا اسماعیل راسي نو هغه ته دا ووایه چې دا یو سړی راغلی او دا پیغام یې پرېښوي چې د خپلې د دروازې چوکاټ هغه بدل کړه نو هغه دا مفهوم واخیستی چې دا مطلب طلاق یې کړه د دې بعد بیا ډیر مدې بعد بیا مکې ته راغلی دی او بیا هم د اسماعیل علیه السلام سره ملاقات نه دی سوی په درېیم وارې چې راغلی دی نو الله رب العالمین د خواست ده ته د امر سوی دی چې ته اوس د کعبې بنا وکړه کعبه جوړه کړه وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بیا په دې سفر کې د ملاقات د خپل زی سره سوی دی او په دواړو باندې د کعبې بنا هغه جوړه کړې ده خو دلته عجیبه خبره دا ده چې دی نبی دی زی نبی دی لا په دې وخت کې نبوت نه دی ورکول سوی خو د نبی زی دی او دومره عظیم د عبادت کار د هغه باوجود دی لاسونه پورته کوي دا دعا کوي چې الله دا عبادت زموږ نه قبول کړي او په دې کې یو ډېره مهمه نقطه پرته ده چې په کار دا ده چې هر انسان سره دا هم وغم وي چې کوم عبادت دی کوي چې آیا دا عبادت به د الله رب العالمین د خواسه قبلیږي که به نه ځکه قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې انما يتقبل الله من المتقين عبادت خو صرف د هغه انسانان دا قبلیږي چې هغه په هغه کې تقوایي په هغه کې د الله خوف وي او دغسې ابراهیم علیه السلام مکی والاو ته دعا کړې ده چې ربنا وبعث فیهم رسولا نبی علیه السلام دا په حقیقت کې د ابراهیم علیه السلام دعا ده الله رب العالمین هغه دعا قبل کړې ده او دغسې دا دعا هم دې ته کړې ده چې دې ته امن ورکې دې ته رزق ورکې اوس که موږ د مکی او مدینې او د سعودي عرب جایزه واخلو په دې کې امن او امان هم دی په دې کې د رزق فراخي هم ده دا ټول هغه د ابراهیم علیه السلام هغه دعاوې دي چې الله رب العالمین قبل کړې دي سره د دې چې ابراهیم علیه السلام هغه په اولو العزم پیغمبرانو کې او یو ډیر عظیم رسول او نبی و د دې سره سره د ده ځینې دعاګانې قرآن مجید کې الله رب العالمین موږ ته ذکر کړي دي په دې دعاګانو کې وجنبني وبني ان نعبد الاصنام ای الله ما او زما اولاده او زما نسل د شرک سو ساتي چې موږ د بت پرستی وکړو یا د بتانو عبادت وکړو دا غسی د ده په دعاګانو کې رب جعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي د المانزه د حفاظت او پر دې باندې د مداومت په باره کې د ده دعاګانې نو د دې صدا معلومیږي چې انسان هر څونه د کمال درجې ته ورسیږي بیا هم په کار دا ده چې په ده کې دا خوف وي چې زه په شرک کې واقع نه سم ځکه شرک هغه عظیمه ګناه ده چې په دې باندې د انسان ټول عمل بربادیږي ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله رب العالمين اسكلا دا نبخشي چې انسان دي شرک وکي د شرک سما سوا نور کم گناهونه چې دي هغه د الله رب العالمين د مشیت
تابع دي کچیر او غواړي نو الله رب العالمین هغه معافی انسان ته دغسې لمونځ دا یو ډیر عظیم عبادت دی نو دا په کار دا ده چې عام مسلمانان هغه د لمانځوم ډیر اهتمام وکړي او په خپل ځان کې توحید راولي او ځان د شرک سه وساتي. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شيخ محترم إيمان چونكي دير لوي دولت دي أو الله دي زمانگا زندگي پا إيمان نصيب كي وخاتمة دي ما الله زمانگ پا إيمان نصيب ده دي متعلق تاسو منگتا أو دي ناظرينو تا أو مستمعينو أو ردونكو لدونكو تا لك مختصر وندي سبايان وكي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم أما بعد رختاهم الشيخ سب إيمان تكم ده دادا الله رب العالمين غلوي دولت ده جو إنسان بربان مشرف كي يورز سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه النبي كريم صلى الله عليه وسلم نتبوس كي ورتوي كي قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. دا حدیث امام بخاری او مسلم دوانو روایت کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سفیان ابن عبد الله رضی الله عنه وایي چې ما ته په دې اسلام کې داسې یو څه شی وښایه داسې یو قول راته وښایه چې هغه زه ویم او د هغه نه وروسته بل د هیچا نه زه دې پوښتنه نه کوم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې قل آمنت بالله، ته وایه چې ما په الله تعالی باندې ایمان راوړی. ثم استقم، خو په دې ویلې باندې مضبوطه ودرېږه، داسې نه چې صرف په خوله باندې وایي چې ایمان مې راوړی او بس. او د ایمان هغه معلوم ارکان دي چې دغه ټول لکه آمنت بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر، لکه په الله تعالی باندې ایمان لرل، د هغه په پیغمبرانو باندې، د هغه په ملایکو باندې، هغه رالیږلو کتابونو باندې ایمان لرل، په یوم الاخر د آخرت په ورځ باندې ایمان لرل، او د الله تعالی رب العالمین په قدر او قضا باندې ایمان لرل. دا چې کوم دی د ایمان هغه مهم مهم ارکان دي، وایي چې ته په دې باندې ایمان لرې، ثم مستقیم بیا ودرېږه په دې خبره باندې. دې د کلک ودرېدلو دپاره علما کرام به د ایمان هغه تعریف چې کوم کوي، الایمان اقرار باللسان، اقرار باللسان وتصدیق بالجنان او بالجنان یعنی قلب. الایمان څه ته ویل کیږي؟ په خوله باندې وینا کول، چې سړی وایي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، کلمه د توحید، کلمه د شهادت، وایي په دې باندې ایمان راوړي، الله رب العالمین باندې ایمان راوړي، د هغه په رسولانو، د هغه په ټولو رالیږلو کتابونو باندې اجمالي ایمان راوړي، په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تفصیلي ایمان راوړي. دغه او بیا دغه سره سره دا خبره زړه ته کوزه شي، او ورپسې دریم نمبر عمل بالارکان، چې دا ډېر مهم هغه ځای پکې دا دی چې عمل بالارکان او بالجوارح، دغه کوم څه چې الله رب العالمین مقرر کړي دغه ټول باندې عمل کول او په خپل وجود باندې خپل عملي کول. دغه او بیا امام ابن تیمیه رحمه الله ورپکې یو لفظ اضافه کوي چې یزید بطاعة الرحمن وینقص بطاعة الشيطان. چې دغه ایمان بیا د الله رب العالمین په اطاعت باندې زیاتیږي د انسان په زندګۍ کې، چې کله د الله رب العالمین اطاعت کوي، د هغه د رالیږلي پیغمبر هغه څه چې رالیږلي هغه سی سرته رسوي، او کله چې څوک د شیطان مني، د شیطان فرمان برداري کوي، د ایمان بیرته کمیږي. کله د الله رب العالمین عبادت ته خلق شا کی، نو ایمان یې کمیږي. همدغه شان ته د ایمان هغه خوند چې کم دی بیا هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي ثلاث من کن فیه وجد بهن حلاوة الإيمان. دري شيء ندي تابا تشاكيو دا غا إيمان غا خوان با بايداكي. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. أول دا چه الله رب العالمين أو دا غا پیغمبر برت دا هر چانا دير گراني. أو دا الله رب العالمين أو دا غا پیغمبر سره مين و محبت كول دا دي چه دا الله رب العالمين چه كم كتاب را لگله پا غا كي چه سدي پا غا طور باند عمل كول. دا سنة چه انسان منا کرده غا طول نزان ساتل. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره محبت هغه دین چې هغه راوړی د الله رب العالمین نور تراغلی، هغه پوره په ځان باندې عمل کول، او په کومه طریقه چې هغه عبادت خود لري په هغه طریقه باندې عبادت کول، د ځانه په طریقو باندې نه کول. او بیا بل دویمه خبره ورته وایي چې وان یحب المرأه لا یحبه الا لله، د یو چا سره مینه کول صرف د دې لپاره چې د الله رب العالمین عبادت کوي، یا د الله رب العالمین ته نږدې بندوي، ایمان پکې دی، د دې وجه نه هغه سره مینه کول. همدغه رنګ د یو چا سره بغض کول هم د الله رب العالمین دپاره، الحب لله والبغض لله، چې هغه څوک د الله رب العالمین هغه عبادت نه کوي، څوک د الله رب العالمین سره دغه د الله رب العالمین نه پرمانی کوي، د هغه سره په هماغه اندازه باندې کینه کول او بغض کول
نو دغه سړی چې کوم دی د ایمان خوند څه کړی شي بیا او دریم نمبر وایي و ان یکره ان یعود فی الکفر بعد اذ انقذه الله من کما یکره ان یقذف فی النار. لکه دا بیرته ورته کفر ته ستنېدل یا کفري اعمال کول یا غیر د غیر اسلامي اعمال کول داسې ورته بد ګڼل کېږي لکه سړی چې څوک په اور کې ګزاري، لکه څنګه چې ورته اور ته ګزېدل ګران ښکاري دغه شان ورته یو غیر اسلامي کار کول، هغه څه چې الله رب العالمین ته منع کړي د هغه کول ورته دغه شان ته ګران ښکاري. په کفر باندې وینا کول او په معصیت باندې معصیت کول دغه ټول ورته همدغه شان ته ګران ښکاري. دغه درې خبرې چې په چا کې راغلي نو دغه سړی بیا د ایمان حلاوت وکړي. آمین آمین. الله رب العالمین موږ او تاسو ته صحیح ایمان نصیب کړي او دغه خوند رد ایمان راوڅه کړی کړي. صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی و صحبه اجمعین. پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام پش. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. محترم ناظرینو کتونکو او اوریدونکو ټولو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې حلقه کې مونږ د مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه دعوتی جد جهد خلقو ته بیانو. مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه چې کله په اسلام باندې مشرف شو او ډېر زیات تکلیفونه او کړاوونه برداشت کړل او د مور د جیل نه او د هغې د محبس نه آزاد شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا اندازه ولګېدله او دا پته ورته ولګېدله چې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه اوس په ایمان باندې ډېر زیات مضبوط شو او د ده ایمان دومره تکړه شو او دومره تازه شو چې هر څه د الله او د رسول لپاره قربان کړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وفرمایل لقد ترک ذلك كله حبا لله ورسوله. دا ټول د مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه سفیر الاسلام د الله او د رسول لپاره قربان کړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې منتخب کړه ټول صحابه او کرامو کې د منتخب کو نور صحابه موجود وو لکه ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر بن الخطاب همداسې نور صحابه په مکه معظمه کې موجود وو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې انتخاب کو د دعوت دوباره او مدینه منورې ته ولېږه چې خلق الته اسلام ته دعوت کی او خلق په اسلام باندې مشرف شي چونکې دا د بیعۃ العقبه الاولى نه وروسته وو. په بیعۃ العقبۃ الاولى کې دولس کسان رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات کړو او دولس صحابه کرام موجود وو د مدینې منورې. نو دې چې کله ورسېدو مدینې منورې ته نو دې ډېر زیات ذکی وو او ډېر زاهد وو او ډېر مستغنی وو او ډېر مخلص وو اسلام ته. دا سرور صفتونه په کې ډېر زیات جوور موجود وو په مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنہ کې او ډېر د خو اخلاق او خاوند وو. هر چا سره به خراب یې کوله او دا د داعی صفات هم دي د مبلغ صفات هم دي چې مبلغ باید ډېر زیات زاهد وي مستغنی وي مخلص وي او ډېر زیات صادق وي او با اخلاق وي. نو دې بالته هر ځای کې کامیابیږي د دعوت په سیکشن کې. کله چې د ورسېد مدینې منورې ته نو د الته دعوت شروع کو. د دعوت په سلسله کې اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه دا مسلمان شو. نو د او اسعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه ډیر زیات جد جهد ولګو چې د مدینې منورې څومره کېدلی شي اکثره خلک مسلمانان شي. نو څومره چې وشل او د جد جهد شروع کو نو په دې دوران کې تقریبا اویا صحابه اویا کسان د مدینې منورې مسلمانان شول. اویا کسان کله چې دا کسان لاړل د بیعۃ العقبه الثانیه د پاره په موسم الحج کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اویا صحابه د مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه سره لاړل. د
د حج په دوران کې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مقابله او ملاقات وکړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات خوشاله شو کله چې مدینه منوره کې مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه دعوت کاوه. نو په یو وخت کې د یو ټولګي کې ناشته، یو مجموعه کې ناشته، یو میټینګ کې ناشته او خلکو ته دعوت کړي. په دې وخت کې یو صحابي چې اسید نومیږي هغه راغی. کله چې راغی نو هغه ډیر په غوسه او توره وسره وه، او مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته ډیر په قهر ویلې چې ته نه بس کې د زمونږ د الهونه، زمونږ الهو ته هر وخت کنځلې کې. نو مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته ډیر په خیسته لهجه او په خیسته انداز باندې ویلې چې الا تجلس الینا، ته مونږ سره نه کینې، فتستمعوا لما نقول، وابوري هغه څه چې مونږ یې ویو. که چېرته تا ته زمونږ دې امر او زمونږ دې کار خوند درکو نو قبول یې کړه، او که زمونږ دې کار تا ته خوند در نه کړو او تا باندې بد ولګېد نو مونږ به هم دا کار پرېږدو او ته خپل کور ته ځه. نو اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه کېناسته، چې کېناسته مجلس کې قرآن پاک تلاوت یې ورته وکړو، نو هغه باندې تاثیر وکړو. ځکه مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په خپل دعوت کې ډیر مخلص و، صادق و، اسلام ته ډیر صادق و، دعوت ته ډیر صادق و. نو اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه باندې ډیر زیات اثر وکړو. یو دم یې آواز وکړو اسعد ابن زراره ته او مصعب ابن عمر ته چې زه څه وکړم که زه په دې اسلام کې ننوځم او اسلام قبلوم. نو مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې ته به لاړ شې کور ته، خپلې کپړې به نوې واغوندې، غسل به وکړې، دویم کار به غسل وکړې، او دریم کار به واپس راشې، او مونږ به تا ته کلمه د شهادت وویو، لا اله الا الله محمد رسول الله. هماغه و چې اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه کور ته لاړو، چې راغې واپس دومره جلتۍ کې راغې چې ویښتې لامدو، جسم یې لامدو، اثر ښکاره کېدو، دومره اسلام ته شوقدار و، متشوق و. نو هماغه و چې همالته کلمه وویله او هغه مسلمان شو. چې هغه څنګه مسلمان شو نو نور خلک خبر شول. په دې دوران کې بیا سمدستي سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه داغې نه وروسته مسلمان شو، بیا سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه مسلمان شو. دې نه معلومیږي ورونو او خویندو چې دعوت کوم وخت نه لري، کوم ځای نه لري، کوم پروګرام نه لري، په هر ځای کې باید دعوت وشي او هر انسان داعي جوړېدلی شي، او د هر انسان دا وظیفه ده چې اسلام د خپل وسې مطابق خلکو ته ورسوي. اسلام او دعوت داسې ته کولی شي دعوت چې ته چاته یو کتاب ورکې، چاته هدیه ورکې، یو سړي ته سمه خبره وکړې، یو سړي ته جمعیت وښې، یو سړي ته مدرسه وښې، یو سړي سره امداد وکړي. د دعوت مطلب دا نه دی چې ته به خامخا یا لیکچر وړاندې کې، یا به قرآن پاک پوره یادې، یا به تفسیر پوره ځان به پی پوهېږې. نه، ته خپل نطاق کې دننه محدود هم دعوت کولی شي. نو هر انسان داعي جوړېدلی شي. نو مونږ او تاسو ته ورونو په کار دي، خویندو په کار دي چې د الله دین خلکو ته ورسوو، کومه شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته پرېښی دی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. مسلمان د یو بل رور دے، دوی هر یو د بل غم خور دے، د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت، شروائی کړی روری آهوات مینا ہم